बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नन यौ ډېر زیات خاص او خصوصي پروګرام سره موجود یم. څنګه تاسو معلومه نن سبا سوشل میډیا دور د سوشل میډیا کې دغه سره چیلنجز پکړې زیات راغلي دي، مسایل چې دي هغه پکړې زیات راغلي دي. تاسو وګورئ چې نن سبا خلکو د فیسبوک اکاونټ چې دي زی په زی باندې کوم وګورو هغه هیک شي وي، په هغه باندې دغه چې کوم غلط تصویران دي دغه د ویډیوز وي دغه په هغه باندې وایرل کیږي. دا د خلکو اکاونټونو چې دي ډېر خاص اکاونټونه چې دي هغه بین شوي دي، د هغې ریکوري پکاري. که موږ د واتساپ خبرو کو نن سبا تقریبا زیاتره خلکو پسې واتساپ بین شوی دی، واتساپ د هغوی لاک شوی دی، هغه هم نه ګلابېږي. که موږ د سوشل میډیا د پیجونو خبرو کو نو د زیاتره خلکو په پیجونو کې هم ډېرې زیاتې مسلې دي او مسایل پکې جوړ دي. نن د اصل پروګرام کې عرفان خان موجود دی. عرفان خان چې دی د دغه سیسټم یو چینجی دی، په دغې باندې ډېر زیات کار کوي، سافټویر باندې ډېر زیات کار کوي، او خاص کر په فیسبوک په اکاونټ باندې چې د هغې کوم ریکوري دا کوم چا فیسبوک اکاونټ هیک شوي وي په هغې باندې، او خاص کر په واتساپ باندې بیا هم سره ډېر زیات کار کوي. دې سره سره د یوټیوب کار چې دی هغه هم کوي، او چې کوم فیسبوک چینل دی د هغې مونټایزیشن دی نو هغې حوالې سره هم ډېر زیات لوی مهارت لري. عرفان خان نو په پروګرام کې دخل کړی وایم. ډېره مننه صدیق جان. عرفان خان دا راته ووایه چې موږ ګورو زیاتره خلکو نن سبا اکاونټونه چې دي هغه هیک شوي دي، دغه غلط تصاویر چې دي پرې هم ډېر زیات راځي. موږ ګورو تاسو ډېر ښه پیجونه چې دي نامي ګرامي هغه تاسو ریکور کړل هغوی لپاره. غواړو دا چېرې د ډېرو خلکو دغه مسایل دي تاسو ورته مخې ته راولو. څنګه کوئ، څه کوئ، تاسو سره کوم سهولیات دي تاسو هغه کولی شئ؟ کوم چې مطلب تاسو اوس دې وخت کې ګورئ د خلکو نه پیجونه یا روک شوي وي یا تاسو هیک کي که نه، یا مطلب ټیک ټاک وي یا یوټیوب وي داسې هیک شي یا لاړ شي ته څه وجې باندې څه سټرایک پرې راشي یا نور څه داسې مسله راشي هغه د هغوی نه لاړ شي، یا فیسبوک آی ډي وي د چا ډېره زړه وي او هیره شي ته یا مطلب هیک شي یا لاړه شي، نو دا ټول بیا زه راوستی شم بیا راولو. او کسان راځي تاسو وینئ د خلکو پیجونه چې کوم دی هیک شوي وو یا آیډیا هیک شوي واپس موږ راوستل. دغه شان ما داسې کسان وي چې هغوی ته پته نه وي. بلکل نو بلکل دا عرفان دا ډېر خلکو غټه مسله ده. دا راته ووایي دا خلکو دا پیج یا فیسبوک اکاونټ دا ولې هیک کېږي؟ دا دو طریقو سره، یا اکثر ته چاله موبایل ورکړې څه ټرسټ پې وکړې یا ستا موبایل چا سره لاړ شي دې سره هم هیک کېږي، یا نور څه داسې هغوی پکې څه نمبر یا بارملکي کسان چې کوم دي هغوی زمونږ پیجونه هغوی هیک کړي. زمونږ څه نه څه غلطۍ پکې وي، زمونږ څه کمزوري وي هغه هغوی راټینګه کړي او زمونږ نه هغه پیج یا ټیک ټاک یا یوټیوب یا فیسبوک دا چې کوم دی زمونږ نه واخلي، نو بیا انشاءالله چې دلته کې راشي بیا به ورته مونږ واپس تاسو به دغه هغوی د فیسبوک پیج چې دی هغه تاسو ریکور کوئ. دې سره سره د یوټیوب حوالې سره هم ووایو چې یوټیوب باندې تاسو ډېر ټایم نه کار کوئ. یوټیوب حوالې سره یوټیوب وګورو خلکو مسایل پکې ډېر زیاتې ویډیوګانې ورکوي او په هغې باندې کاپي رایټ راشي یا مونټایزیشن کې د هغې ډېر زیاتې مسایل وي. آیا په یوټیوب باندې تاسو خلکو له سهولت ورکولی شئ؟ بلکل چې کوم یوټیوب مطلب اکثر بین شي، مونټایزیشن سټاپ شي یا څه داسې واچ هاورز یا څه نور ویوز پې نه راځي، هغوی غواړي چې موږ مطلب خپل ایز ا یوټیوبر خپل کیریر جوړ کړو، خو هغوی ته پته نه وي چې څنګه مطلب زه ویوز راولم، څنګه به زه د هغې نه پیسې چې کوم دی ګټم یا به څنګه روباسم یا به څه چل کوم. بلکل دا طریقه هم ورته زه ښوولی شم او ښه په اسانه باندې بیا هغوی خپل کیریر په دې کې جوړولی شي. صحیح، دا راته هم ووایه چونکې موږ وګورو نو واتساپ چې دی دا هم یو داسې اپلیکیشن دی چې مخکې به ډېر زیات سکیور و، خو که اوس موږ وګورو نو ډېر زیاتو خلکو دغه واتساپ چې دی هغه بین شوي دي، هغوی پسې بلاک شوي دي، نو آیا د دغه ریکوري پاسبل ده؟ بلکل پاسبل ده. او هغوی چې اوس ډېر زیات چیزونه ما له داسې رالل چې د خلکو واتساپ یا هغوی څه داسې څه اکټیویټیز کړي وي یا هغوی ته څه غلط میسج لاړ شي واتساپ والا ته هغوی پې پوه نه شي، نو د هغې واپس ریکوري بیا موږ انشاءالله کولی شو، بیا واپس ولې ریکور کولی شو. صحیح، اخري پوښتنه دا لرم عرفان خان چې موږ وګورو مونټایزیشن حوالې سره سوشل میډیا چې دا هغه هم هر سړی لګیا دی دغه ویډیوز ډېر زیات کوي او دغه ویورشپ چې را روان وي ویلوګر نن سبا ډېر زیات کوي، په کار هم د څومره زیات چې هغومره ښه د زیاتر ویلاګرز چې دي ښه کافي ویورز هم راځي. فیسبوک پیجونه که موږ وګورو ښه په لکونو کې د هغوی فالوورز وي خو هغوی ته سمدن نه وي. نه یا داسې تاسو سره د دغې لپاره څه شته چې هغوی دپاره مونټایزیشن تاسو په پاکستان کې چونکې زیاتره خلک وایي چېرې دا پاکستان کې پاسبل نه ده، آیا داسې څه شته ستاسو سره ذهن کې؟ او جی بلکل پاکستان کې پاسبل نه ده، خو بیا موږ هغوی ته چې کوم دی لوکیشن چینج کولی شو، ټیک ټاک چې کوم دی یا هغوی ته داسې اکاونټ موږ پرووایډ کولی شو چې هغه بارملکې وي، یا د هغوی اکاونټ چې کوم دی هغه موږ بارملکې لپاره کنورټ کړو او هغې بیا اکثر ډېرو کسانو داسې دي چې
ټیک ټاک باندې یا فیسبوک باندې یا یوټیوب باندې میلیون فالوورز دي یا سبسکرایبرز دي خو هغوی ته څه دغه نشي نو اوس دلته کې چې کوم دی مونږ زه ورته ښودلی شم چې څنګه به د هغې نه پیسې روباسي څنګه به ګټي څنګه هغوی خپل ځان مطلب د زیرو نه هم څوک شروع کول غواړي خو لار ورته نه پته څنګه به کوم یا مطلب اکثر داسې خلک وي چې یا کیمرې ته نشي راتلی هغوی چې زه یوټیوبر جوړېږم خو چې زه رانه شم یا داسې انیمیشن کې هغوی تلل غواړي یا یوټیوب اټومیشن کې یا فیسبوک اټومیشن کې مطلب چې ویډیو نه جوړي سکرین ته نه راځي تر دې پورې چې وایس هم نه کوي نو اے آی خو نن سبا ډېر زیات دور دی په اے آی هم باندې هغوی خپل وایس ورکولی شي ویډیو انیمیشن داسې او هغوی خپل کیریر ورکې جوړولی شي دا ته هم عرفان خان چونکې زموږ که وګورو نو زموږ د علاقې سره چې کوم نږدې خلک یو به هم تاسو سره دلته کې رابشي رابطه وکړي او که کوم ملګري نشي راتلی نو آیا تاسو سره څه واتساپ په ذریعه باندې دوی رابطې کولی شي تاسو هغوی سیټینګ کولی شي جی بالکل په دې ویډیو باندې زه تاسو ته خپل واتساپ نمبر درکړم هغه هم پې ولیږئ نو هغوی ته به لاړ شي واتساپ نمبر به پې وي هغوی رابطه کولی شي ډایرکټ په ډایرکټ زه به ورته ښیم چې څنګه به دا کوي او څنګه به هغوی خپل پیجونه ریکور کوي ډېر زیات پرابلم نن سبا دا دی چې پیجونه د خلکو هیک دي دا نور کارونه خو هر څوک کولی شي خو هیک دي یا فیسبوک هیک دي یا دغه دی نو دا بیا لږ مشکله شي راوستل نو د دې د وجې اکثر داسې کسان دي چې هغوی پرېږدي څنګه چې زموږ ملګري نو هغه تاسو وکتو د فیسبوک پیج او میلیونز فالوورز یې پي خو هغه بیا غریب پرېښوسته وی چې یاره اوس څه وکړو هماغه غلطې ویډیوګانې پې راتلل نو بیا هغه بل پیج شروع کړو نو بل ولې شروع کړې ما ته راشه زه به درته مخه کولو کوم څنګه داسې یو مولانا صاحب دی او که تاسو کتل نو هغه په پیج باندې لکه دغه هغه ادارې دي که نه بالکل د درې پیجونه داسې دغه شو داسې سکولونه وي پیجونه چې کوم دی نو هیک شي بیا لکه ډېر غلط تاثر غورځوي چې ستا په پیج باندې بیا بل څوک اکثر دا ویډیوګانې موږ ته مخې ته راشي هغه کس ډېر زیات عزتدار وي او پیجونه یې دغه شوي بل اوس نن سبا څنګه چې لکه پیجونه خلک هیک کړي او بیا زمونږ خلاف پوسټونه پې کوي بالکل او موږ ته معاشره کې مطلب زمونږ یو خطره هم د جان خطره هم جوړېدی شي چې داسې پوسټونه پې وکړي چې زمونږ مطلب مذهبي لحاظ سره ډېر نیګیټیو یا نور څه نو هغه بیا زه ریکور کولی شم بیا انشاءالله دې خطرې نه بیا هغوی بېغمه وي صحیح ډېر مهرباني عرفان خان خوشحاله اوسئ د وخت راکولو یقینا چې همداسې ده که موږ وګورو سوشل میډیا چې دا نن سبا ډېر زیات ریسکي شوي خو هم دا هم خپل پاسورډ وغیره هم ورکوي او که چېرې ستاسو فیسبوک اکاونټ چې دی هغه ستاسو نه غیب شوي وي ستاسو نه هیک شوي وي ستاسو نه روک شوي وي یا دې سره سره ستاسو یوټیوب کې څه مسله وي ستاسو په واتساپ کې څه مسله وي نو بالکل تاسو عرفان خان سره به دغه نمبر رابطه کوئ چې تاسو په سکرین باندې ښکاري انشاءالله تاسو بیا راځو تر نوي پروګرام پورې اجازت راکړئ د الله په امان